پیغمبر دی ای النظر الى وجه علی عبادت د علی مختاستر گغڑول عبادت دے دوستانو اگر خلق زاغا علی وقت کیوں علی تبستر کی گڑولے د علی زیارت پورتا حاصل شو د عبادت پورتا خدای پنصیب کرو آخالق ساقا علی سرنو بیا باقا کم عبادت کی پیغمبر دی ذکر علی ان عبادت دا علی ذکر کول عبادت تے خو آقا خالق جا آقا دخنو منز کے پرت دی آقا دا علی غاق نشی کوای آقا دا علی نران نشی لگوای آقا دا علی ذکر نشی کوای آقا دا علی جلسہ نشی کوای آقا علی علی نشی ویلے یا رسول اللہ بیا بچکوی یہی حب علی جن عبادہ علی سا محبت کول عبادات دے نارا حیدری نارا مخانہ والا گولا نارا حیدری جوان سرفراز ہے ازل سے پاک باز ہے نبوتوں کا ناز ہے نفس نفس نماز ہے بھلا کوئی جواب ہے یہی ابو تراب ہے امیر شہر مصطفیٰ فروغ بزم انما سرود ساز حل عطا یہ شاہ سوار لا فتا نبی کے ہم رکاب ہے یہی ابو تراب ہے نعرہ حیدری
سواوی کی محرکہ دا اہل سنت والجماعات یو کتاب دے اگر کے ناکل کوی چا پیغمبار دا علی تیائی یا علی لو ان عبدا عبد الله مثل ما قام نوح في قومه وكان له مثل احد ذهبا فانفقه في سبيل الله ومد في عمره حتى يحج الف عام قد قدميه ثم بين الصفاء والمروه قتل مظلوما ثم لم جوالك يا علي لم يشم رائحة الجنة يا علي كيو دسي سڑائي وي جاغا دور عبادات وكي جاغا زر قول پوري عبادات حاج وكي وبياح صفاو مروي مانج کے مظلوم قاتل شي دو احد غرب رابار سنا دو خدای پل یاری کی ویر کی خو يا علي كچري توسي محبت نشتا يا علي اغاب دو جنت بويا ونو كسي دو جنت بوي با ونو كسي بلکه اغاب جهنم تزي ناري حيدري سوائي كي محرقا دا اهل سنت والجماعات جو مغا كتاب دي جا حضرت ابا بكر الصديق رضي الله عنه دي آئي لا يجوز احد الصراط لا يجوز احد الصراط يو كاس هم رزد قیامات وی بل صراط باند جنت تن نشیط لائے يو كاس هم نشیط لائے الا من كتب له علي جون الجواز اغ وقت پوری چه چو پوری اغسر دا علی ٹکٹ نوی دا علی پروانا ورسر نوی چوب چه جنت تچی بل صراط باندے اغسر اب دا علی پروانا وی مطلب چا یو کس ہم نشتلا ہے یعنی ادام نا ونی سا تو ای مو تا پوری چوک چا جنت تا چی اغا با پروانا دا علی خلی دا چوکی ای ابا بکری صدیق رضی اللہ عنہ پیغمبر اکرام نا ناکل کوی کا ادام چی اغا با علی نا ٹکٹ خلی کا یحیا چی اغا با علی نا ٹکٹ خلی کا موسا چی دا اغا امت با علی نا ٹکٹ خلی کا زکریا چی اغا با علی نا ٹکٹ خلی کہ یونس پیغمبر چی اغا با علی نا ٹکٹ خلی کہ حضرت یوسف چی اغا با علی نا ٹکٹ خلی کہ زوتا چو اغا با علی نا ٹکٹ خلو تو قیامت ریزے پورے چو چو پوری دنیا باندے مخلوق رچی کو جکل جنت وقت راشی بلو سلو کو سرات وقت راشی پیغمبر دی آئی چی یو کس ہم دسی نشتا چی جنت وارد کی گی چی آخر سے دا علی ٹکٹ نوی چو سے دا علی ٹکٹ نوی اگا پل سرات بوندی ورود نشی کوای اگا بغیر دا علی ٹکٹا نشی دلا دارا حیدری دا آنگا علی دے چی دا علی ٹکٹ با ادام سب دا علی ٹکٹ وی یا حضرت شام صاحب دا علی ٹکٹ وی حضرت شیر صاحب دا علی ٹکٹ وی حضرت عیسی صاحب دا علی ٹکٹ وی حضرت یونس صاحب دا علی ٹکٹ وی حضرت موسی صاحب دا علی ٹکٹ وی حضرت شعیب صاحب دا علی ٹکٹ وی حضرت ابراہیم صاحب دا علی ٹکٹ وی حضرت اسماعیل صاحب دا علی ٹکٹ وی حضرت اسحاق صاحب دا علی ٹکٹ وی حضرت یوسف و زکریا صاحب دا علی ٹکٹ وی امت محمدی صاحب دا علی ٹکٹ وی اصحاب پیغمبر صاحب دا علی ٹکٹ وی موتا صاحب دا علی ٹکٹ وی بغیر دا علی ٹکٹ نہ بو کس ہم وارد نشی کرا نعرہ حیدری مشکل کشاد علی مو سر بٹول ہے ایو اخیری تی علی ایو مشکل کشاد علی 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 تقوا دے علی علی اقاد ہے علی افضل دے علی اجمل دے علی مظہر دے علی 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 کوثر دے علی محشر دے علی محشر دے علی داوار دے علی مفتی دے علی مہدی دے علی ماہر دے علی ظاہر دے علی باطن دے علی ذیشان دے علی سلطان دے علی یزدان دے
علی ایمان دے، علی قرآن دے، علی میزان دے، علی تقویٰ دے، نعرہ حیدری لسنہ اجاد کا، علی تقویٰ دے، علی اولاد ہے، علی اکمل دے، علی عادل دے، علی اکمل دے، علی اکبر دے، علی سرور دے، علی طاہر دے، علی حیدر دے، علی رہبر دے، علی قاضی دے، علی دمادن نفس رسول پیغمبر دے، نعرہ حیدری سوار کے محرکہ دا اہل سنت والجماعت کتاب حجر ابن مکی ناکل کے لئے اغا جنات چا اغا جناتا خلق المنزونا کبھی روشیہ ستی زکتونا ویل کبھی حج تاسی عمریہ کبھی تحجدہ کبھی نفلیہ کبھی خیراتہ کبھی خو اغا جنات اغا جنات دروازی بوندی چلی کری دی و دا اغا جنزیر چی ہے چوک چوک یا علی نا انکار کبھی دی یا علی نبی خستلی نا انکار کبھی چی یا علی شرک دے یا علی بدعات دے حجر ابن مکی دی آئی چو واور پیغمبر اکرام دی آئی قال النبی انہو خلق اللہ حلق باب الجنہ پروردگار علام دا جنت پا دروازی باندی یو جنجیر یو ایک کنڈو دا ناسکڑی دے من یا خودی ہی ہمرا علا صفائی احضہبا فا اذا دکت الحلقا علا الباب زننتو وقالت یا علی یا علی یا علی یا علی آغا دا یخوتو کم دار دے آغا کم دروازہ دے چا آغا سنی ندے آغی خختی سنی ندی آغا باندی کم کند دے چا کلا کند چوکت کوی یاد در جنہ دروازہ خلاصی گی آغا کند غا کوی تکوالا نکوی تاک نکوی چا کلا چوکی و خوروی یاد دروازہ خلاص شی و خوری گی کدست چی زنان تو یا علی آغا غا کوی یا علی یا علی یا علی نعرہ حیدری آغا علی چا آغا اسم اعظام دے علی نما اسم اعظام دے دیر مختصر وقت دے عمر مولا علی سر ناس دے افسردہ دے غمزدہ دے عمر ویلی خفائے یا علی کرز دو رہے ہم دیر کرزا دے ویلی آہ ویلی خویو ذکر رلتا خیم آغا ذکر تلاوات کا خدای بدا مشکل آسان کی ویلی کم ذکر یا علی ویلی عقیدہ دوی نیات وکا تیکی تلوس وار چوا ویلی چوائیم ویلی وی یا علی لگا نراز زور سوال کو لسنو تا وچات کو یہ خوان بطن آو بودی حدیث دا نارے ویلی یا علی ورطا واخلم دا چنگی کی رائشی ویلی وورا علی اسم اعظام دے واخلا دا اندی امار دی آئی مانیات وکللو یا علی موت گو ویلی تیگی تا ملاس وچوالو تیگر تا سناشوالا نراولگوی نارے حیدری غانگی وکللو یا علی موت تا دور سنی ضرورت نشتا دورا نیم کرز دو رہے ویلے خواب یا نیات وکا گوٹی مغی سنے کی کیک دوا مغور چورت غوڑی دتا نیما بشی نیما وقت پلا تیگشی بیای نیات وکو تیگی بوندی گوٹی کیخلی چورتا زرات و سنا بیلشوا تیگا خپل جیتا لارا ورتقا دی یا علی دا پختنا دنکاوم دا چنگی وشو ورتقا دی یا عمار
په اخزات باندې ما قسم ده چې علي دې سيدي ویر کړی ده په اخزات ما قسم ده چې کائنات دې خلقات کړی دي واورا چې حضرت داوود عليه السلام چې کلا واسپنا لاس کې را واخستل چې هغه نه توري جوړولې هغه نه د زغري کړی جوړول هغه نه ترونه وکړل تو ته پاته شتایا نشتا چې هغه څور باندې ویلا یا علي څور باندې ویلا ویلا هغه ایمان ما ونه خسته يا علي يا علي يا علي داود پیغمبر ته يا علي نمي واجي نواس بنا نارم کې دا ناره حيدري تا پاتا نشتا چې علي اسم اعظم دي علي اسم اعظم دي مولا سفر کوي ایمان را تزاشی مولا سفر کوي لیاری که ورسه یو یهودی عالم ملګری شو تلل تلل یوې دجلې باندې راغلل اوبو باندې دریاب واخه لیاری که یهودی علی ته یې آئی پېژندي نه ویل دوسته ته خو موسه ملګری شوې زه خو وړوکی سړی نه یم زه خو ډېر غټ سړی یم زه عالم یم زه فاضل یم ویل ټیک ده سفر به کوو خو چې کله دجلې ته نږدې شو یهودي څه وویله اوبو باندې پاس روان شو مولا علي غاږ ونیوه کو د سفر ملګریا د سفر ملګرتیا خدا شي نه وي څوک چې سفر کې ملګری وي هغه سره ځي زه د بېله پرېښلم عالم ورته یایي چې تو ته پاته شته که نه چې ما تو ته اول وویله چې زه یو عالم یم زه یو فاضل یم ایمان درته زاشي زه یو عالم یم زه یو فاضل یم ما سره ته سفر کې یو ځای ملګری شوې داسې نوي سره نه پاتې شوې ویله ټیک دی امنا مولا علي اوبو ته اشاره وکړله هغه اوبو تیګې شولې مولا په تیګو روان شول پورې شو هغه عالم په اوبو نه پاسه روان شو لاړو پورې شولو عالم مولا ته مخ را تاو کو ورته یایي دا راته وایه د وخت مسیحا یې د وخت نبی یې ولی یې رسول یې څوک یې زه په اوبو باندې پاسه لاړم مګر تا ته اوبو نه تیګې جوړې شولې ته په تیګو باندې لاړې مولا د ورته یایي اواز ته راته وایه چې اوبو ته د کوم ذکر وکړلو شنډې ته وخورولې تو څه ورته وویله زه ته په اوبو باندې پاسه لاړلې ویایي ده ورته چې ما تورات کې الوېستلې دي هغه دا دي چې د اخري زمانې پیغمبر به وي د هغه به وسي وي د هغه به ولي وي د هغه نامه به علي وي خو هغه علي نما اسم اعظم دی که هغه اوبو ته وایي نه اوبو باندې به پاسه چې مولا علي ده ورته یایي نو بیا زه ویله زه تا ته ویایم هغه علي زه تا ته په اوبو باندې پاسه لاړلې هغه علي زه یم زه علي بن ابي طالب یم ناره حیدری ناره حیدری محمد بن جریر تبری کے محمد بن یوسف گنجی شفیع پو باں بہاسا کفایت طالب کے حافظ ابو نعیم پو حیت الاولیاء کے شیخ سلیمان بلخی حنفی 238 صفحے پہ یوناب الموطا کے باب 56 حدیث نقل الزخائر العقبا امام الحرام شریف احمد بن عبداللہ تبری شافعی ابو حریرہ نے روایات کی رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے آئی سیئی مکتوب علی ساق العرش چکل ازا معراج تلوڑ علم ما با عرش باندے والے دل لکل شوی و چشی و لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لا نشتا بل خدای سواد اخدای نزا اغا احد سمد دے و محمد عبدی محمد ما بندہ دے و رسوله و اغا ما رسول دے و ایدته بی علی ابن ابی طالب او دوستانو اغا خلق چا اغوی دیائی سی یا علی مدد بدعت دے یا علی مدد خستلی نما شرک دے یای چا پیغمبر دیائی ساکل اشبانی لکلی ہو زا احد خدایم زا سمد خدایم محمد ما نبی دے اغامد ما رسول دے و دا اغ محمد مدد ما دا علی پلاس وکڑلو نارے ہے
ډیر تیزه روان دی اخیری ایمان تازه کول د پاره یو حدیث د ته بیان کوم پیغمبر د علی کور ته راغ یا علی خونی کې څه شته دي څه زه نن تناول کوم نشي جان کړم بی بی ورته وویل بابای مو خونی کې نن څه نشته ما به مهمان کوی ویله نن یې مو خونی کې څه نشته ویله خو زه به مېلمستیا دېر کړم ویله خو زه تاسې ته مېلمستیا دېر کړم هغه د عظمت لسونه پیغمبر وچات کړ هغه د رحمت لسونه پیغمبر وچات کړ ا د نبوات شن بی وخوری دی آغا جب در صلات وخوری دا خاگ وکو فضا تا فضا بی بی ننا نوزا رواخلا ننا نوتا فضا بی بی خرمای رواخستل که اخلال دوستانو پیغمبر حسن جان تا غاگ وکو ما حسن ازوی راشا حسن جان راگو یو خرمای دا حسن کلی که که خلو نشی جان کا هنی ان مری ان لک یا حسن بی مولا حسین تویلا حسین ازو یا راشا حسین جان خلی کی خورما کی خلو نشی جان شا زویا هنی ان مری ان لک یا حسین بی حضرت زهرا بی بی تویلا گرانی لوری راشا نشی جان کا خورمائی دی بی بی خلی کی خلو نشی جان کا هنی ان مری ان لک یا زهرا بی علی تویلا علی راشا علی دی خلی کی کل خورما کی خللو نشی جان شا یا علی پیغمبر کی نستو بل خورمای روا خستو بیایی دا علی خلی کی خلو نشی جان شا یا علی توجه مشتا دیل توجه مشتا دیل نشی جان شا یا علی کی نستو پیغمبر بل خورمای روا خستو دا علی خلی کی خللو نشی جان شا یا علی پیغمبر بیا کی نستو بل خرمای را و خستو پاسی دو دا علی خلی کی کیف لور تکا دا هنی ان مری ان لکا یا علی بیا پیغمبر بل را و خستو اندسی عمال پیغمبر شروع کو خرمای را خستو دا علی خلی کی کیف لو ور دیائی دا نشی جان سا یا علی نشی جان سا یا علی لور دا ور دیائی بابا جانا تو خوی مومانس کی لکا فار کڑے وی مکی خود دا دسی نکوال تو خو نن علی خلی کی بار بار خل خرما کی خللو ورته یای ده مبارک وی یا علی ویلا ولوری ویلا دسی ده خبره چه کلم ده حسن جان خلی که خرما کی خللو اسمان فرشتو غاق وکڑلو یا حسن جانا مبارک شا خرما دتا بیام ده حسین غاق وکو یا محمد ایماد امتحان خلی او الله باورا محمد خپل ذات م قسم دے کت قیامت وری دے پوری خرما را خلی د علی خلی کی گدے و زب ورتا یا مبارک شا یا علی یا علی در حیدری علی مزاج هم علی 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 مزاج هم علی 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 کار هم علی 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 گفتار هم علی علی لسان هم علی علی رفتار هم علی علی معیار هم علی علی سلام هم علی علی کلام هم علی علی طبیعت هم علی د علی نیت هم علی علی شخصیت هم علی د علی زوجہ هم علی نفس رسول هم علی بتول هم علی نعرہ حیدری السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ مولا کریم دو کم ذکر مو توسی نا دا خدای پا برگاہ کی قبول و منظور کا مو طولا توسی دا علی پا محبت کی سرشار والا را سبا و ریزی با انشاءاللہ بیا مو توسی طولا حاضری گوز بین سبا و ریزا دا علی دا ولادات و ریزا دے خروق جشن بدا تکی گی نا توسی نورو تاوی سبا تو خوش شرکت بلکو السلام علیکم ورحمت اللہ